تر ټولو مخکې په صورت او سیرت کې موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نسب بیانو. الله تعالی فرمای لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم. الله تعالی فرمای ما پتاسو کې لخپل جانب څخه ستاسو غون یو بشر یو انسان می د رسول په شکل باندې د مبلغ په شکل باندې د متعلم په شکل باندې و تاسو ته در استولې. لا حضرت انس رضی الله عنه څخه روایت دی، دی فرمای چې کله دا آیات کریمه را نازل سو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه الفاظ په دې تور باندې ویل چې لقد جاءکم رسول من انفسکم. په قرآن کریم کې الته د پیش ده پر پا باندې بالا پیش راغلی ده من انفسکم لیکل سوی ده، لیکن محمد رسول الله دغه الفاظ په دا رقم توایي لقد جاءکم رسول من انفسکم بفتح الفا، د فی په زور باندې دا الفاظ وویل. او محمد رسول الله فرمایل وقال انا انفسکم، زه په تاسو کې بهتر یم نسبا و صهرا و حسبا. زما نسب څه دی؟ په تاسو کې تر ټولو بهترین نسب دی. او په دنیا کې چې څه قومونه تیر سوي دي په ټولو قومو کې تر ټولو بهترین قوم څه دی هغه قریش دي. په قریشو کې هاشمي دي او محمد رسول الله الله تعالی په هاشمیانو کې په قریشو کې پیدا کړی چې زما نسب تر تاسو ټولو لوړ دی. د نسب د لوړوالي دپاره محمد رسول الله د دې حدیث په آخر کې فرمایي زما نسب ولې لوړ دی؟ محمد رسول الله فرمایي چې زما په نسب کې تر ابراهیم علیه السلام پورې زما په نسب کې یو چا هم زنا نه ده کړې. ټولو نکاح کړی ده، زنا یې نه ده کړې. تر ابراهیم علیه السلام تر وخته پورې په سواو کلونه دلته تیر سوي دي. دا سلسله سی روانه کې دی د خپلې سلسلې د خپل نسب د شرافت وجه فرمایي چې زما په ټول نسب کې حتی تر ابراهیم علیه السلام پورې نه زما په اناګانو کې نه زما په نکاګانو کې یو چا هم زنا نه ده کړې. نو الله تعالی چې داسې څوک و دنیا ته راولي چې هغه خپل خدایي د ده په خاطر ښکاره کوي، نو بیا د هغه په نسب کې به چیرې داسې څوک پیدا کړي چې هغه دې زنا کړي وي. د حضرت عایشې رضی الله عنها په باره کې چې کله قریشو دا په زنا باندې متهمه کړله، چې کله د زنا تهر په حضرت عایشې رضی الله عنها باندې ولګوئ، الله تعالی د دې په پاک دامنۍ په خاطر باندې د خپل غیرت په خاطر باندې په قرآن کریم کې متصل 10 آیات را نازل کړو. او په دې 10 آیاتو کې یو آیات په هغو کې خطاب و مؤمنانو ته دی. الله تعالی ورته فرمایي ولولا اذ سمعتموهم قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. چې ای مؤمنانو چې کله دا کفارو حضرت عایشه مبارکه رضی الله عنها په زنا باندې متهمه کړه، الله تعالی و مؤمنانو ته خطاب کوي لقد جاءکم رسول ولولا اذ سمعتموهم. کله چې دی تاسو ته دا خبره وکړه چې حضرت عایشه مبارکه زنا کړې ده قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظیم. تاسو هغو ته غوږ ولې ونیوئ؟ تاسو به د هغه په جواب کې دا ورته ویل چې سبحانك هذا بهتان عظیم، پاکي دې وي الله تعالی لره دا تاسو څومره غټ درواغ وایاست په دې پسې. تاسو د دې خبرې ته ولې غوږ نیولی ده؟ الله تعالی ته دغه هم خوند نه ورکوئ چې د محمد رسول الله په میرمن او زموږ ستاسو په مور باندې چې د ټول امت مور بلل کیږي صرف یو کافر خبره پسې کوي مؤمن واورېدله، د اورېدو په وخت کې خبره نه کړه رد. الله تعالی دا آیات را نازل کو قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا. ته یې ولې داسې نه ورته وایاست چې دا څومره غټ درواغ تاسو وایاست په دې پسې؟
الله تعالی ته صرف دغه تهمت هم خوند نه ورکوئ. په قرآن کریم کې 10 آیاته د دې پر پاک دامنۍ باندې را نازل